ابلوز یو کسرا به ټوکړو وی چې ما کار صحیح نه چلی یو مال یو تعویز کې تاسو جوړ کړ. نو بیا یو را بیتن نن دا وشو چی دا الک دے پا جنی بانی مہین دے و جنی پا الک بانی مہین را مور پلاری ندی رائزی ادوی دا پارا کے تاویزو شی چی دوی دا جنی دا سر مٹیز چرتا وہ تختی او یہ دا الک وہ تختی تعجب دا دوی پا دی خبر ہے نئے دا دی موریانو دا دکڑی دی سی دی یعنی کہ دغلار ویو الحمدللہ جلاتی ساتلیو گنزو تاوی چی پیو لاک روپی دل تاویز کم بمبار توفانی تاویز تا سو روڑی جی سبا دی در جنی تختی کن تختی واللہ العظیم چی یو لاک روپی را روڑی پی یو منٹ کی یو لاک روپی روڑی دا وحسان طریقہ تالو پلانے تاویزو کی تالو پلانے اوکو جنی مور پلان ندی رازی الک مور پلان ندی نکس کوئی ستاسو و دیر تاویز جوڑ که تاویز سل جوڑ که چرا مور پلار پزر بنده سروشی.